بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو دغه شل پارسله وړه یو د چمن غیرتي ځوان مخصنال را سره وکړي چې پرلط له ډېر غریبان مرزي زما ډېر زړه درد پر وکړي چې د هغه لپاره شل پارسله مرسته کړې ده. نه به د مسکین څه موږ تصویر جوړو، نه به ویډیو جوړو، بس چې کوم څوک یې مستحق وو د هغو در کوره پورې به دا شی موږ ورسو. چې دا یې م راته ویلي دي چې په ویډیو کې به نه زما نوم اخلي، نه به زما په باره کې چاته مجلس کې دغه شل پارسله کوم وړه چې ما درکړي دي دا به ته د هغه مستحق خلکو دپاره رسې چې هغه د دې حقداره دي او هغه در هغه به ته ور تسلیموي. دا ستا ذمهداري ده. نو دوستانو دا ذمهداري ما ته په غاړه راکړې ده. انشاءالله چې کوم د دغه وړو کوم مستحق خلک دي دا زما ذمهداري ده. دا به زه خامخا در هغو پورې رسوم. او دا یې م راته وویله چې نه به د غریبه څه تصویر جوړې، نه به ویډیو ځینې جوړې، نه به د نامه د شي پوښتنه ځینې کوې. بس دا شل پارسله دي فی سبیل الله ما مرسته کړې ده. په چمن کې چې کوم غریبان دي، کوم مستحق خلک دي، دا در هغو پورې ور ورسوه. او د ویډیو مقصد یې هم دا دی چې په چمن که چیرې څوک مرسته کول غواړي هغه زه به پر سکرین باندې خپل نمبر درته کښېږدم چې د هغې به یم زباني درته ووایم 0316 دا زما د موبایل شمېره ده. که څوک د چا سره مرسته کول غواړي ما ته ډېر داسې میسیجونه او داسې کورونه معلوم دي چې هغه د ډېرو شیانو مستحق دي چې د هغو په کور کې که درته ووایم د مخصن ما ته یو کس میسیج کړی و چې نن 10مه ورځ ده زموږ په کور کې دیګ نه دی بندي سوی. نو د هغه خلکو سره که تاسو مرسته کول غواړئ زموږ سره رابطه کولی سئ. انشاءالله که مې هغه کورونه په کار و هغه کورو ته به مې بیایم. دغه شل پارسله مرسته چې کوم ځوان کړې ده انشاءالله تعالی دا به زه د رامستحق خلکو پورې خامخا رسوم او نه د هغه څه تصویران جوړوم او نه د هغه ویډیو بیا ستاسو سره شیروم. بس دغه ما ته چې کوم مستحق کورونه معلوم دي انشاءالله دغه شل پارسله به د هغه مستحق کورو پورې ورسوم. دوستانو دغه شل پارسله وړه او شولۍ 3 لیټره دبلیان چې هغه کم ځوان مرسته د چمن د غریب ولس لپاره کړې وه هغه در موږ پورې راورسېده. انشاءالله دا چې کوم مستحقه خلک دي هغه دې شیان ته ضرورت دی په ډېرو ورځو باندې د هغو په کور کې دیګ نه دی بندي سوی. هغه کورونه انشاءالله ما ته معلوم دي. دا به زه در هغو پورې رسوم. دا زما ذمهداري ده. که هر څوک مرسته کول غواړي د غریبانو سره هغه دې اول د واره د خپلو همسایګانو خیال وساتي، پر خپلو همسایګانو دې پوښتنه وکړي. که کوم څوک لرې وي د هغو مرسته زړه غواړي خو چې دلته کوم داسې څوک نور ته معلومیږي چې هغه د غریبانو پورې دغه د ده مرسته ورسوي. انشاءالله موږ حاضر یو، هر وخت د ولس په خدمت کې یو. دغه کوم مرسته چې ده دا در موږ پورې رارسېدلې ده. انشاءالله دا به موږ در خپلو مستحقو خلکو پورې ورسوو او موږ خپل نمبر پر سکرین درته پرېښی دی. که هر چا مرسته کول غوښتل انشاءالله داسې وبولئ که له تاسو چې خپله در یو مسکینه غریبه پورې رسوئ. انشاءالله نه به د مسکین څه موږ تصویر جوړو، نه به ویډیو جوړو. بس چې کوم څوک یې مستحق وو د هغو در کوره پورې به دا شی موږ ورسو. هغه کوم ځوان چې مرسته کړې ده هغو موږ ته دا ویلي ده چې وروره نه به زما نوم یادوئ، نه به زما نوم چاته اخلي. ما فی سبیل الله د الله دپاره دا مرسته کړې ده. بس تاسو ته مې در وسپارل. دغه ذمهداري ستا ده چې تاسو به در هغه مستحق خلکو پورې رسوئ. الله پاک دې زموږ د چمن و ټولو تجارانو سرمایهدارانو ته دا وخت توفیق ورکړي چې هغه د غریبانو مرسته وکړي. په چمن کې دا وخت حالات ډېر کمزوري دي. ډېر داسې کورونه شته چې هغه ډېر ضعیفه سوي دي ځکه چې دلته په چمن کې نن 40مه ورځ د باډر دروازه بنده ده. ډېر انسانان داسې ول چې هغو به مخصن 500 ګټلې، سال به 500 ګټلې، مخصن به خوړلې. دا اوس 40مه ورځ د دروازه بنده ده. پر خلکو روزګار هم درېدلی دي. ډېر داسې مسکینان مجبوره خلک شته چې هغه د یوې دغه 3 لیټرو غوړي دبلي ته هم ضرورت لري ځکه چې د دوی وس ټول ختم سوی دی. نو زما په اخره کې د ټولو هغه تجارانو څخه دا خواست دی چې تاسو د چمن پر غریب ولس باندې پوښتنه وکړئ، رحم پرې وکړئ، د هغو مرسته وکړئ.